د کابل نیوز قدرمن لیدونکو سلام ستړي مشي په فایل کې د نیکمرغه لوی اختر مبارکي درته وایم په دې هیله چې د اختر ورځې او شپې مو په خیر تیر شي له افغانستان د پانګې د فرار په اړه اندېښنې پیدا شوې دي له رپورټونو مخې په تیر یو کال کې شاوخوا 1400 پانګوالو له افغانستان نه خپلې سرمایې ایستلې سیاسي او امنیتي بې ثباتي د سولې د مذاکراتو ګونګ وضعیت ناڅرګند راتلونکی او د دولت نه پاملرنه او ناسمې پالیسۍ له افغانستانه د پانګې د فرار عوامل بلل کیږي اندېښنه دا ده چې کله هېواده د پانګې د وتلو لپاره اقدامات ونشي کورني محصولات به کم وارداتو ته اړتیا ډېره د تجارتي بیلانس کسر لوړه او په دې توګه د فقر او بېوصلۍ کچه نوره هم لوړه شي نننی ډایالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو په دې بحث کې راسره اقتصادي شنونکی او د افغانستان بانک پخوانی مرستیال ښاغلی خان افضل لډوال میلمه دی ستړي مشي لډوال صاحب تاسو هم د اختر مبارکي وایم په دې لچ ښه اختر ولرئ بحث هم لکه څنګه چې مقدمه کې ویل د افغانستانه د پانګې په فرار باندې دی د سوداګرۍ خونې ارقام چې دوی وړاندې کوي په یو کال کې تقریبا 1400 پانګوالو له افغانستان خپل سرمایه ویستلې دي څومره موافق یاست تاسو چې روغتیا به هم دومره پانګوال او سرمایه ګزارانو خپلې پیسې ویستلې وي ځکه ډېر لوړ ارقام دي او څومره اندېښنې وړ ده دا موضوع بسم الله الرحمن الرحیم لومړی هم ستاسو او ستاسو د تلویزیون څخه مننه چې په داسې ورځ ما ته دعوت راکړو زه هم په خپل نوبت باندې تاسو ته او ستاسو د تلویزیون د لارې د افغانستان ټول ملت ته د اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې دا شپې ورځې مو د خوشحالۍ او نیکبختۍ شپې ورځې شي او دا اختر ځان سره د دې بدبختیو او نارامیو ښه زیری ځان سره ولري او دې ته د انتها ټکې اوسي او په آینده کې دا شیان موږ شاهد ونه اوسو پوښتنه خو په ځای ده او ارقام خو طبیعي ده چې د هغوی سره ارقام وي د ارقام کې زه شک نه بولم اما راځئ چې څه وشو څه کیږي او وضعیت په کوم شکل روان دی په هغه باندې بحث وکړو بیا خپله دې نتیجه ګیري ته رسیږي چې دا ارقام څومره صحیح دي او که وضعیت رښتیا هم نور خراب دی وګورئ په 2013 کې ارقام چې رای شوي دي ورکړل شوي دي 1.8% اقتصادي رشد موږ لرو ده دا فیصدی یا دا رقم د بانکی جهانی د اخیری راپور چې درې ورځې مخکې وړاندې شوی دا په اساس باندې دوی درج کړی دی دوی هم ارقام چې راجمع کړی دي د احصایه مرکزی د افغانستان څخه اخیستی دي او په هغه اساس باندې دوی ویلي دي چې د افغانستان اقتصادي وده 1.8% ده اوس 1.8% په دې کې شک نشته چې ډیره کمه وده ده او په دې شکل باندې کومنګ لاړ شو افغانستان اقتصادي خود کفایي ته او افغانستان د فقر د خلاصېدونه او افغانستان د ګدایګرۍ نه خلاصېدې نشي هغه دلایل چې تاسو ورته اشاره وکړه دا ټول د دې عمده دلایل دي چې خپل انتخاباتو نامعلوم سرنوشت چې اخر څه کیږي نتیجه ګیری څه کیږي ځکه په داسې حالات کې انتخابات روان دي چې بین المللي ټولنه په سر کې امریکا د طالبانو سره په خبرو بوخته ده د خبرو هم مبهم سرنوشت دی د خبرو په اړه کوم معلومات نشته دی دقیق چې خلکو سره شریک شوي نه دي خوشبینۍ نشته دی اما خوشبینۍ کې ډیر داسې مواقع راغلل چې خلک نا امیده شول د دې ترڅنګ د افغانستان ما مخکې ویل چې مونږ خو خپل کم دمو داسې تولید نه لرو چې اقتصادي لحاظ خود کفا اوسو مونږ داسې اقتصادي زیربنا نه لرو چې افغانستان خپل احتیاجات په خپله د هغې نه پوره کړی شي مونږ تکیه یو په نورو باندې په دې معنی باندې چې که خدمات دي که اجناس دي که مو خوراک دی که مو څښاک دی هر څه هم د بیرون نه دی د بل ځای نه راوړو خپل ضرورتونه پې پوره کوو راوړل هم زمونږ بیا په دې شکل باندې دي چې پیسې مونږ ته بل څوک راکوي ځکه هغه دغه حسابونه چې تصفیه کو تاجر چې خپلې پیسې ورکي په ډالر کېږي ډالر مونږ ته بل څوک راکوي نو دا تشویش هم شته دی چې بین المللي ټولنه به څه کیږي که انتخابات کیږي که نه کیږي او انتخابات که وشي بیا د انتقال د قدرت په کوم شکل باندې کیږي که چېرته ډاکټر صاحب اشرف غنی
وګټي خدا خډيره خه په خپل حال پات کیږي کدانی په کوم حالت بکیږي آیا نتیجه به څنګه شکل باندې 2014 کال تجربه ملرو د کاغذ لنجبنیږي تاسو ول د سول پروسه هم ګونګه ده به انتخابات یو بل مشکل پکې راپورته شي د دغه دواړو مدیریت به روغتیا هم سخت وي پښتني تر اعظم تاسو مخکې ویل دغه نړیوال بانک ارقام هم وړاندې کړی چې اقتصادي وده هغوی وي ډېره کمرنګه ده 1.3 او په دغسې وضعیت کې د افغانستان په سلګونو کسان هغه خپله پانګه مو وباسي راتلونکی تاسو ته څه رقم ته ښکاري څومره د اندېښنې وړ ده هغه 1400 که موږ او تاسو ومنو هغه اوسط یې وویو چې هر یو که هغه 3 میلیونه ډالره سرمایه ګذاري دلته کړي او هغه یې ویستلي وي ډېرې زیاتې پیسې دي ګوره افغانستان راتلونکی خو ماته ښه نه ښکاري په دغه ارقامو باندې په دې وضعیت باندې په دې معنا باندې چې کومنګ بحث د خپل هغه شینو کو چې زمونږ په لاس کې دي زمونږ د امکاناتو نه بحث کو زمونږ په امکاناتو کې مونږ په څو شینو تکیه کېدل شو یو دا غنه په غټه برخه چې مونږ یو څه یو حد پورې حد اقل یو څه ضرورتونه زمونږ رافقي زمونږ ضرورتي برخه ده ضرورتي برخه زمونږ په کلو قصبو ولسوالیو په دوه برخه باندې آباد ده 2% زمونږ نفوس چې دی دا د دوی عاید چې دی یا د دوی رزق چې دی دا د زراعت نه دی دا نه د خدماتو نه دی نه د صنعت نه دی او نه د نور د مختلفو سکتورونو دا د زراعت نه دی او دا فیصدی خلک چې دی دا په کلو ولسوالیو کې وسیږي متاسفانه اوس د دې د وروستي تحولاتو نه د جنگونو چې شدت اخیستی دی نامنې چې شدت اخیستی دی خلک د خاریو د کلو څخه خاریو ته راغلي دي نو دا خو یو خپل ذات کې یو مشکل دی چې خلک د کلو څخه خاری ته راغلي ولې دې تر څنګه دې ته متوجه وسی چې هغه خلک چې الته کرونده لرله هغه خلکو چې زراعت لردو افغانستان په تر یو حد پورې تکیو او که اقتصادی روش تا ما گوره غطترین برخه زمان پی اقتصادی روش که زمان در زراعت برخی نو که اگه خلق خاری و تراغلی در نام نیو دلاسه زراعت خراب شویده زراعت خراب شویده وچکالی پخپل زیاد که بل مشکل شویده چه خلق و اگه مدنی متظاره را کرده پا 2018 او که پاوائلو که او د خوشکسالی یا د وچکالی درجه ډیره لوړه وه په 2019 کې یو څه حرکت کړی دی چې یو څه واوري او دغه وي خو مشکل څه شی دی مشکل بیا که یو طرف را جوړ شي متاسفانه بدبختي بل طرف ته شي وغه ده چې نامنی ده خلک زراعت نشي کولی حتی که هغه مونږ که خدای تعالی مهربان هم شي او بارانونه هم شي للم هم آباد شي هلته خلکو د نامنۍ د وجې زراعت مونږ تاسو وویل چې د 80% نه پورته افغانان هغه ژوند یې په زراعت روان کړی دی اما د زراعت د پاره کارونه نه دي شوي تېرو 13 کلونو کې باید ډېر کار شوی وی دې برخې ته شکایتونه شته دی اوس هم وي هیڅ کار نه دی شوی ګورې د دې خو ما درته وویل چې ښه دا خو په خپل ذات کې دی یو بل بحث دی چې مونږ پرې کولی شو زه وایم دا فرضیه واخلئ دا هر څه شته که دا امکانات هم ولري د دې امکاناتو باوجود مونږ خپلې ځمکو ته نه شو تللی بله برخه چې دا هغه د ملکي خلکو وجنه ده خلک په ویره کې ترس کې تاسو به دا اعلانونه هم لیدلي چې زمونږ ملي امنیت په دې اړه باندې اعلان هم ورکړی دی او مشخص هم دا برخه یاده کړې ده چې هغه کاروانګر چې د شپې اوبه لري هغوی د ځان سره ګروپونه ولري یا رڼاګانې د ولري چې مونږ یې تفکیک کړی شو نو خو طبیع ده یعنې معنی ویره خو شته که نه حتی خپله دولت ورته متوجه نو په داسې حالاتو کې چې ستا 20% خلک د ډوډۍ وسیله د زراعت نه اوسي دا زراعت به څنګه رشد وکړي بیا دا زراعت چې رشد ونه کړي طبیع ده متاثره کېږي په زمونږ اقتصادي رشد او دغه هم هغه سره اوس هم هغه زمونږ کورنۍ اړتیاوې نه پوره کېږي د زراعت له اړخه او مونږ بیا هم مجبور یو چې واردات ولرو گرچه وی زراعتی واد ده اما بیا ما باقی زراعتی تو که منگا وارده او ترگیره زراعتی تو که خوزه منگ دیر کام دی زمانگ خپل زراعتو نم نداخته مرفو که ما حد اقل احتیاجاتم نپورا که خوی او برخه ده یعنی او برخه متظاره را ده هاگ برخه چه سهم نیسی پی اقتصادی رشد که رازو سرمایه گزاره دوهیم برخه تا چه مخی پی منگ بحث مکه چه دا بحث تکمیلی دو طرف تویسو اغه دا چې مثلا په سرمایه گذاری کې وخت چې مونږ به ټول د منو خپل دولت منی عام افغانان منی بین الملل ټولنه منی چې انتخابات روان دي په داسې حالت کې هلته پروسه د صلح مبهمه روانه ده د خارجي قواو د امنیتي قواو او د خارجي
سرمایه گذار وجود دلته د مبهم دی معلوم نه دی چې دوی په کم شکل پاتې کیږي نه پاتې کیږي زی په کم شکل پاتې کیږي حضور به څنګه او د دې تر څنګه بیا دغه امنیتی مشکل په داسې وخت کې په داسې حالاتو کې به څوک سرمایه گذاری ته زړه خو کی څوک سرمایه گذاری ته زړه نه خکې ځکه چې نه مال خوندې وسی او نه ځان خوندې وسی په داسې حال کې سرمایه گذاری نه کیږي نو هیڅوک سرمایه گذاری د پاره زړه نه خکې زما خپل ویره دا ده که چیرته په همدې شکل باندې حالات مخکې لاړ شي او گرچه همیش باید خوشبین اوسی خوشبین دسی خوشبینی د پاره شرایط دسی دی چې سړی په فکر کې ډیر سخت تمامیږي مثلا خوشبینی شرایط باندې منفی به نه زو مثبت به لاړ شو مونږ وایو که افغانستان هر څه حالات ښه شي مثلا چی شي انتخابات درست وشي د طالبانو سره صلح پروسه عملی شي د بین المللی جامع حضور دلته د افغانستان په شرایطو برابر شي نو په هغه وخت کې اقتصادي رشد دوړېدلی شي او هغې وخت کې بهم اقتصادي پیشبینی چې بانک جهانی کړې ده درې اعشاریه پنځه فیصد پیشبینی ده چې یعنی ښه رقم نه دی بیا هم د دومره حالاتو سره خو متاسفانه چې دا شی اوس چې کوم حالات بریښي کوم حالات ته مونږ ګورو دا شیان ډېر مشکل ښکاري په داسې حالاتو کې به دې کې شک نشته چې مونږ د افغانستان یو معقول ذخیره لري د اثارو چې مونږ کولی شو چې پیسې د تجارو انتقال کو او مال را وارد کو خو خبره دا ده په داسې حالاتو کې که تنه تکیه په هغې ووسو مونږ بل طرف ته د افغانۍ ورزښت پرې د لاسه ورکو چې بیا خلک متضرر کیږي نو په داسې حالات کې اقتصادي وضعیت د طبیعي د رکود سره مواجه دی او خلک مشکلات سره مخ دي. تاسو عواملو ته د پانګې د وتلو اشاره وکړه او ډېر هغه تاکید په دې و چې امنیتي وضعیت هم ناڅرګنده دی او جنګ او جګړې هم دي. د دې تر څنګ سیاسي راتلونکي نه ده معلومه چې انتخابات کومې خواته ځي. دغه دوه ستره عمده عوامل همدا دي. د دې تر څنګ د دولت پالیسۍ د پانګې د جلب دپاره تاسو څنګه ګڼئ؟ اداري فساد د دې نه ډېر خلک شکایت کوي. صحیح دی هغه د جنګ جګړو تر څنګ په ښار کې پانګوال خوندي نه دی. خپله هر وخت د اختطاف له ویرې سره مخامخ دی. اولادونه یې هم دي. د دې تر څنګ یې اور لګېدنې بعضې نورو مسایل موږ او تاسو شهیدان یو په همدې کابل کې رامنځته کیږي زیان اوړي. اما څنګه به وشي کړی چې په ډاډه سره هغه پانګونه وکړي؟ ګورئ مونږ داسې یو مملکت وو چې مونږ د سوشلیسټي اقتصاد نه چې کمونیستي فکری باندې ولاړو دا غن راغلو آزاد بازار ته. آزاد بازار ته په داسې حالات کې راغلو چې مونږ زیربنایي ساختارونه هیڅ نه لرل د دې نظام دپاره. نو کوشش دا چې مونږ هغه اساسي ساختارونه جوړ کړو او خلک د دې اساسي ساختارونو په اساس باندې راشي په دې مملکت کې سرمایه ګذاري وکړي. نم ورته انساني منابع چې هیومن کپیټل وي هغه ورته عیارې وي. نم ورته حقوقي ساختار جوړ و. نم ورته کلتوري او فرهنګي د یا ټولنیز ساختار یو هم جوړ نه و. اس ځکه زمونږ دا دومره کلونه لسګونه کلونه په هغې باندې سرمایه ګذاري شوې. ولې مونږ دفتن دې نه هغه ته لاړو بې دې نه چې یو دقیقه مطالعه وشوه خو دا په خپل حال پرېږدو. دا دې هلته رشد کولی شو چې د دې تر څنګه مونږ امنیت لرلی د دې تر څنګه مونږ یو ټولنیز ساختار درست لرلی د دې تر څنګه مونږ سیاسي ثبات طرف ته مخکې تللی. بیا دا نور شیونه چې تر څنګه دي مونږ په دې باندې کار کولی شو چې د فساد سره مبارزه څنګه وشي د دې حقوقي ساختار څنګه جوړ شي او په عین وخت کې بیا خلک څنګه سرمایه ګذاري دپاره جلب شي. بخښنه غواړم ستاسو خبرې بیا مر رانه قطع کیږي. دلته د ملي یووالي حکومت مشرانو پیل به ستاسو یاد وي یا د کمپاینو مهال به ستاسو یاد وي. د داخلي او بهرنۍ پانګونې د جلب لپاره یې ډېرې خوړې ژمنې کولې. ویلې چې پلانونه لرو پروګرامونه لرو. دغه کومې ستونزې چې تاسو یادې کړې دغه ټولو ته اشاره کوله چې مونږ ورته حل لارې لټولې کار هم پرې کړی دی. نوې درلودې روغتیا هغه پلانونه او برنامې چې دوی درلوده که ونه شو کړی چې عملي کړي هغه نه زه فکر کوم چې هغه مشکلات چې اوس راغله دي ته دوی یا پیشبین نه وو یا په هر حال باندې نه غوښتل چې په هغه وخت کې ورته خلکو سره شریک کړي. زما خپل دا فکر دا دی چې تر دې حده ورته ډېر پیشبین نه وو. مثلا څه شي دې حالات ته چې د امریکایانو او د طالبانو وضعیت به تر دې حده رسیږي چې د صلح او پروسه به شروع کیږي دا به په خپل ذات کې یو ننګونه واوسي تر څو نتیجهګرۍ ته ورسیږي. ګورئ د تناخ پروسه د صلح نه ده. پروسه شوله درسته ده. د دې تطبیق مهم دی او بیا دا د
د چې سستینبلټی چې ورته وي د یعنی ساتنه مهمه ده چې دا څنګه دا خو په مرحله واري دا یو په خپل ذات کې ده دویم د انتخاباتو دغه سي د پارلماني انتخاباتو منګول د چې نتیجه د پارلماني انتخاباتو دومره وګد شو د ریاست جمهوریت عین شید دوه پروسې چې دواړه یو بل سره زیدو نقیز دي په دې معنا باندې چې دا حالت امکان لري چې یو پروسه مخکې وشي بلې په تطبیق ورستۍ کېدلی شي دا نو دواړه چې په دواړه په یو مرحله کې دواړه مخکې لاړ شي یو بل وهي سره هغه انتخابات او هغه صلح ده په داسې حالات کې سرمایه گذار څنګه په دې مملکت کې سرمایه گذاري وکړي نو د دوی پیشبینانې په دې حالات باندې اوس مثلا ښه مونږ چابهار پټ ډېر ښه خبره ده چابهار دغه چې خلاص شو دا د افغانستان دپاره یو نوې لار وه دې کې شک نشته دی یا د هوایي کوریډور دا ډېره ښه خبره چې رشد یې وکړه دې کې شک نشته خو دې هوایي کوریډور دپاره او د پورټ دپاره مونږ خو تولید ته ضرورت لرو که نه تولید باندې مونږ مخکې هم بحث وکړو چې یو برخه مثلا زراعت ته دواتی افیساده خلک چې دی کلیوال دي هغه کلیوال زراعت باندې تکیه دي زراعت دي هتر رسل خلک راغلي خاریو ته چې تولید ونه لري نو کوریډور باندې به چی ولي ګمږه بیرون ته دا تبیده چې متضرر کیږي چې سرمایه گذاری خلک په داخل کې ونه لري خلکو ته به کار څنګه پیدا شي تبیده کار نشي پیدا کېدل د دې ترڅنګ یو بل حقیقت دا خو هغه اساسي مشکلات دي او هغه سختاري مشکلاتونه دي چې مونږ په دومره کلونو کې ونه شو کولای چې هغه ضرورتونه چې د افغانستان د اقتصادي خود کفایي لپاره اړین وو هغه منځته راوړو هغه تطبیق کړی شو او په دې کې د اداراتو په دې کې خپله د حکومتونو او په دې کې بالخصوص د هغه ادارې چې په اقتصادي برخه کې کار کوي د هغوی ناکامي لید واضح ده دا چې نه مني دا به حقیقت نه لري بیا همدغه بس ترازو د دوی هغه ژمنې د پیل چې وګورو او بیا وروسته دا پنګوال چې اوس شکایتونه د دوی ګوري وایي خدمات یې راته برابر نه کړه امنیت او دغه سیاسي ګونګتیا د وضعیت دغه هر څه سره سره په دې وروستیو کې ټاکس او مالیه او دغه شی ډب وی ډېر شوي دي تعرفې ورباندې هغه شوي دي څومره موافق یاستئ له دغه ادعاو سره د پنګوالو یا به دغه څومره اړ کړي دوی چې ګوره زه خو دې سره ډېر موافق دولت هم د دې سره موافق دی دا یو حقیقت دی دنه انکار نشي کولی ځکه ارقام موجود دي مثلا مونږ یو مملکت یو چې زموږ تعهدات لرو د جامع جهاني سره به بالخصوص د نړیوالو اداراتو سره لکه د پیسو نړیوال صندوق شو بانکي جهاني شو همداسې نور ادارات دي دوی ادارات زمونږ نه غواړي چې مونږ په هر کال باندې هغه د خپلو داخلي عوایدو کچه لوړه کړو تر څو په تدریجي شکل مونږ د خارجي کومکونو نه تکیه لري شي دا کله کیږي دا هلته کیږي چې مثلا مونږ په دې باندې بحث وکړو مونږ تاسو چې مونږ خپل داخلي تولید نه لرو از اساسي زیربنایي سرمایه گذاری ونه شولې اقتصاد مو خدماتي اقتصاد شو په دې معنی باندې چې د بین المللي ټولنې سره بیخي تړلې اقتصاد کنن بین المللي ټولنې وه ته زموږ اقتصاد صفر ځکه کوم اساسي زیربنایي چې نشته دی خدمات چې خارجین طرز کیږي یا بین المللي ټولنې طرز کیږي او یو فیصدي دولت طرز کیږي او بودیجه هم زموږ غوي تمویلوي په داسې حالاتو کې چې دا وضعیت اوسي تبیده مونږ هغه شیان چې زمونږ عواید لوړ کوي او موقتاً کارونه دي که په تلیفون باندې شوله که یا حتی دولتي تصادوي نه پیس کې عواید اخیستل دي یا مثلا نور داسې نوي شیان معرفي کول دي چې هغه مالیه لوړه وړي ولې په عین وخت کې چې تاجر د عاید سرچینه ونه لري او دې طرف ته ځکه دوی خود قسمه مالیه لري دې طرف ته په مجبوریت په اساس باندې هغه مالیه ورکې ورته نو د سرمایه گذار نتیجه گیری په دې کېږي چې یو کال دوه کال درې کال پورې به دوی په تاوان کې لاړ شي دواندار نشي کولی مجبور دی خپل دفتر وتړي ووجه دلته سرمایه گذاری فرصتونه نشته دی د عاید منبع نشته دی مشکلات زیاتي دا د دې تر څنګه چې ما درته ویل شي نه مال خوندي دی نه سر خوندي دی دلته چې د حکومت مشران یا دغه نور اړوند وزارتونه او چارواکي دوی که دی وی خوانه د نړیوال ټولنې سره کړې ژمنې ورته په پام کې وي او دا غي د فشار لاندې او باید اما کومره ټارګټ ځان ورسې یا عادت خپل لوړ کی ترڅنګ باید د بل خطر هم دوی په پام کې نیولای وای چې مثلا خدمات موږ نه وړاندې کوو بل عکس په پانګوال او تجار او په دې باندې فشار راوړو ټاکس او مالیه او حتی دغه تعرفې په خامو مواد او د شیانو باندې دای نه دي سنجول ستاسو زما په فکر باندې خو چې نه تنه د دې سنجش په دې حد کې نه دي موږ خپل هم په دې برخه کې وو البته پاغه فکر اندازه باندې چې سنجش وشي هغه مر اندازه باندې نه کیږي
په وروستي وختونو کې یو څه اقدامات شي مثلا بعضی زمونږ فابریکې دي یا بعضی اجناس ته تولید دي چې مونږ یې لرو ولې د بیرون نه راځي تور مثال مشخص لړ شو بیا هم د زراعت بخش تر ازو مونږ سیب لرو یا مڼه لرو بیرون نه راځي صحیح ده مونږ د انګور لرو بیرون نه راځي همداسې مختلف په هر برخه کې په هغه تعرفه دومره کمه وه په هغې وخت کې چې زمونږ داخلي تولید په خپل مملکت کې ورسره دمقایسه نه شو کولی دغه نه شو مارکیټ یې تې نه شو نیولی نو طبیعي په نورو مملکتو کې دا دومره لوړه وي چې ستا خپل تولید دپاره بازار ډېر زیات اوسي مونږ اساسي کړنلاره چې د ضرورتونو په اساس باندې جوړه واوسي او زمونږ د ټولنې ریښتینی عکس پکې نغښتلی واوسي او هغه اساسی پایه دی وسی چې افغانستان اقتصادي چرخ او خوځوي او په تدریجي خود کفایت ته ویسی متاسفانه نه لرده او حقیقت ته نو وس هم د اخنام د وی کاغه نسبی سوله وشي هغه ابتدایي توافقات موشي بیا هم که دغه اساسات چې تاسو یادوئ دا موجود نه وي پانګوال به بیا هم وی زړه خنه کې چې افغانستان ته راشي که دغه ستونزې ورته حل نشي ډیره به مشکله وي چې قناعت یو چاته ورکړی شي چې راشي زه هم څو شیان که حل کړی شو بیا به د دې نور مشکلاتو راځي چې په دوه برخې تقسیم کو یو اساسي مشکلات دي چې هغه وسیله د دې شوي چې دا نور مشکلات پیدا شي هغه دا دي که د طالبانو سره صلح وشي او دا صلح پایدار وسي دا ډېره مهم ټکی دی صلح خو به وشي خو که پایدار ونه وسي بیرته هماغه په خپل حال پاتې کیږي که صلح وسي او پایدار وسي یوه دویمه دا ده چې د جامعه جهانی کومکونه د افغانستان سره ادامه پیدا کی که صلح وشي پایدار مو وسي او کومکونه ونه وسي بیا موږ نتیجې ته نه رسیږو او د جامعه جهانی کومکونه دواندار وسي او د دې ترڅنګ بیا هغه تعهدات چې د صلح په نتیجې کې سپارل شوي دي انتخابات شفاف وسي انتقال د قدرت عادلانه وسي او افغانستان د یو د سیاسي ثبات طرف ته مخه کی په هغه وخت کې بیا موږ په دې دویمه برخه کار کولی شو هغه دا ده چې اوس راځي په دې سختارونو باندې چې اعتماد او جلب و جذب د سرمایه گذار دی بیا سرمایه گذار راتللی شي په دې امید باندې چې ځکه نن مشکلاتي او دا په هغه اولو کلونو ته به زه بیرته بوځم په اولو کلونو کې چې موږ کله بانکي نظام دپاره سرمایه گذار جلب کاو په هغې وخت کې دا اساسي مشکلات نه و دا واړه مشکلات چې اوس تاسو یاد کړ دا و اما موږ سرمایه گذار ته ویل چې ښه دا مشکلات شته په عین وخت کې توقع د ګټې ډېره زیاته ده افغانستان په ټوله نړۍ کې جګترینه ټیکټانه د بانک وه 15% 30% به خلکو اخیستله او ورکوله بیرته نو سرمایه گذار ویل چې ښه 15% زه په دې خطراتو مصرف کړم یا 15% 10% بیا هم ماته پاتې کیږي بیا هم راتلل په چې دا سلسله ادامه پیدا کړه موږ د دې شاهد وو اما که دا هم ونه وسي دا سرمایه گذار بیا نه راځي فقط دې دپاره چې ښه زه ورته دا تعهد ورکوم زه تا ته پلان درکوم په دې پلان په اساس باندې به زه دغه واړه واړه سختارونه جوړ کړم خو مال او سر تضمین دې نه شم کولی هغه وایي چې زه په اسنادو باندې په سلګونه ګټه وکړم او د دې دواړو تضمین ونه وسي زه دغه سرمایه گذاري نه کوم نو اساسي د حل لاره دا ده چې مونږ په صلح حکیم صلح پایدار اوسي د افغانستان د ګټو په اساس ولاړ اوسي ولې دې تر څنګه مونږ دا تعهد ډېر ضرور دی چې وضعیت دی او ټولې لمنې یو چې همدغسې یو پایداره سوله وي او دغه نورې ستونزې مل شي په هر صورت وروستۍ پوښتنه به په دې راټوله کړو چې دا اوسني وضعیت کې حکومت څه کوی شي چې نوره پانګه ونه وځي یا د اقل دا څه چې پاتې دي پانګوال او دوی ته کوم خدمات یا هغه امکانات برابروی شي چې نوره پانګه ونه وځي زه خوایم په داسې حالاتو کې بهترینه لاره دای چې په ځای د قیوداتو تسهیلات راوړل شي هغه ځایونو کې چې تاجر شکایت لري ځکه دا داسې وضعیت دی چې حکومت باید لاس ورکړي دولت باید لاس ورکړي سرمایه گذار په سخت حالت کې دی هغه ورته اسانه کی مونږ په دې خپلو برخه کې استلا لرو چې کله بانکونه د مشکلاتو سره مواجه کیږي د نفت پیسې سره بانکي مرکزی را مخ کیږي پیسې مرکزی ورته کومک مرکزی تر څو خپل خپل ودره تاجر په عین وضعیت کې دی تاجر ته فکر کوم اوس په دې مرحله کې جامع جهانی تم باید
دغه ورکو قناعت ورکو چې مونږ په دې مرحله کې اوس نه یو چې مونږ نوی نوی شیان معرفي کو نوی تعریفي معرفي کو او حتی خلک تاجر نور هم د مشکلات سره معجزه فکر کوم هغه سختي او مشکلات چې تاجر تینا شکایت کې په هغې برخه کې باید سهولت دغه شي تر څو ماحول دې ته جوړ شي چې بیا دا دوه چون دا دویمه برخه ده اساسي برخه که جوړه شو بیا مونږ په دې برخه کار کولی شو غیر د هغه نه به دا ډېره موقته واوسي او بې نتیجې به واوسي مونږ اساسي هلته نه بهوي او هغه دا دی چې افغانستان اقتصادي لحاظه خودکفا کېږي نه فقر او ګدایي به زیات وي اوس 45% پیشبینی شوې ده په دغه نوو تحولاتو باندې چې خلک د کلو نه سره خوځېدلي ښاریو ته راغلي دي بېامني زیاته شوې ده ملکي خلکو وجنه زیاته شوې بې اعتمادي تر حد زیاته شوې ده په داسې شکل باندې به با افغانستان نه تنه اقتصادي رشد ونه کړي بلکې خلک به د عادي ډوډۍ پیدا کول دپاره مجبور شي چې مختلف شیانو ته لاس واچوي مننه ډیره زیاته اډوال صاحب شراکت سلامت اوسئ کورمه قدرمن لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دمه له موږ سره